بحث دې سي کې چې دا یو مهم بحث دی. هغه دا دی چې ما او تاسو څنګه معلومو چې دا مدني صورت دی او دا مکی صورت دی، چې دا دینه تعبیر کیږي په امتیازات او صور المدني والمکی. دا عنوان ودی کوي مکی صورتونه به څنګه معلومو او مدني صورتونه به موږ څنګه معلومو. نو د دې د معلوموالي اول ودی کوي علامات او امتیازات د مکی صورتونو. یو داده کده عقیدی د اصولونه بیان کو عقایدونه، نو دا مکی صورت ده. لکه دا یو تویل چې قران منا، قیمت منا، میزان منا، توحید منا، رسالت منا، عقیده ده کنه. دې صورتونو د سنوم وای مکی. دویم داده مکی صورتونو کې بنیادی امور د اسلام بیانیږي. کم کم اخلاق په معاشره کې خطر چې خجون کوا، صبر کوا، استقامت کوا، مافي کوا، دته بنیادی امور د اسلام وي. نو چې بنیادی امور د اسلام په کې بیانېږي نو دا کوم صورتونه دي؟ مکی صورتونه دي. اخلاق، صبر، استقامت، عفو. دریم داري چې مکی صورتونو کې اکثر څلور خبرې ذکر کیږي. کم کم توحید د الله وحدانیت، رسالت د پیغمبر پیغمبری، رد شرک، دلائل د توحید او د رسالت او دلائل د رد شرک. بس دا څلور خبرې مکی سورتونو کې اکثر بیانېږي. څلورم فرق دا دی چې مکی سورتونو کې تذکیر بی ایام اللہ دے، اللہ دا عذابونو نخلقی رئی، عادین، سمودین، دا دی خلقو دا حلاکتون و غیر دب کی ذکر کی گی، دیتا تذکیر بی ایام اللہ وئی. پینزم دا دے مکی سورتونو کی دا جنت و دا جہنم باس لیری، جنت تیار دے و جہنم گرم دے برا، وعدت للمتقین، او دسی جہنم دے چھو وقود وحنا سوال حجار ٹکی بتوئی. او شپگم پرخ دا دے انتیاز چھ مکی سورتنو کی اکثر خطاباتی، خو خطابات لند لندی اگدنی خان. او وم دا دے چھ مکی سورتنو کی اکثر د نبی علیہ السلام ابتدائی حالات دي چې هغه کې عفو او مافي او دا خبرې لري. دا وه غټې علامې دي د پاره د دې چې معرفت د څه وشي په دې باندې امتیاز د مکی سورتونو وشي. د مدني سورتونو امتیازات سمانه دا به څه پېژنم چې دا مدني سورت دی. نو مدنی سورتونو کې اکثر معاشرتی امور ذکر کیږي، لکه تحصیب الاخلاق، اخلاق صحیح کا، تدبیر المنزل کول صحیح کا، سیاست المدن خرونه برابر کا، اسلامی سیاست ولو کا. سیاست څه ته وایي؟ القیام علی شیء بما یصلحه، امام نووی وایي کم شیبانی چې اصلاح راځي د غیر نگرانی کول. اصلاح په سر راځي قرآن او حدیث باندې. یو اوسنی سیاستونه دي هغه خو الکذب والمخادعان اصول القیاده، بس دروغ او دوکه چې کرسۍ راته حاصل شي ښه سیاست دی ورک شي، دا منافقت دی. ولیکه سیاست ته راوتي. سیاست څه ته وایي؟ کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء، کلما هلك نبی استخلفه نبی. شیخ الاسلام کتاب لیکلی سیاست الشرعیه، ماوردی کتاب لیکلی طرق الحکمیه. وګوره دې اسلامی سیاست دی، ابس سیاستی مړه.
چې مولوی صاحب موږ ته ولاړ دی خګیره غوړه کړې ده تصویر ور کړې ده وای موږ سیاست کو سیاست کې کنه چې کبډی دي شروع کړې او سیاست نه کبډی ده الله باندې سیاست خو یې قیام علی شی بما یسلیو او سیاست دی او ایز اسلامی سیاست کوم اسلامی سیاست کې دا شی چیرته دی دویم دا دی چې مدنی صورتونو کې د قتال او د جهاد حکم وي مدنی صورتونو کې د قتال او د جهاد حکم وي خو اذوړه جدا دی بره د کافر وجلو ته قتال وي او د دین کوشش ته به جهاد وي جهاد عامه کلمه ده او د قتال چې دی د څه شی دی خاصه کلمه ده قتال یو خاص لفظ دی وجل د کافر او جهاد به عامه کلمه ده بعضی وایي چې علاقه ده سینا یار موږ هم وایي جهاد کوو شکه ابو ولی میمی سرا چلی ده جهاد نه دی ولی سر افضل الجهاد حدیث له داود کې راغلی دی کنه ویل تا لفظ دی عند سلطان الجائر زه ته سلطان الجائر ته وایم څه کنه سلطان الجائر څه چې یو عامی جائر ته وایي ام چڑب دل در کی سرخ کا تک یرا از ما کا می دی وای خان اغا حماسه خو می دی کنا ولکن قومی و ان کانوا سوی عدد لیسو من الشر فی شیء و ان حنا و اسما د س قوم دے کما مولی جنگ را شی متودری گینا او غتا دے چ ظالم پہ ظلم و کی و یجسون من ظلم اهل ظلم مغفرتن ومن اساءت اهل سوء احسانا کڅوک په ظلم وکي دا وای بس ما دی کوا او کڅوک له ډب ورکی وای دا بس ما کمی ښا ابو تمام سی وای کنه پلیت لی بهم قوم اساره کی بو شد الاغاره فرسانا و ربانا هما سی ولنی شیرونه دی دی بس ضرور وای را مولای سب جهاد راغله تو څه قصه کې دا مې جهاد دی کنه جهد نه دی وای مو جهد نه لا بند د لفظ ته په جن ولې قران رانه جهاد جدا دی او قتال جدا دی او کته د سي جهاد و به خدا عام کلمه ده دریم دا دی چې مدني صورتونو کې اجتماعي امور بیانېږي دا امیر دی او دا خلیفہ دی او دا څوکیدار دی دا رعیت دی او دا بیت المال دی او دا زکات دی او دا مصارف دی دی دا سيزونه چې په راتل وې دا مدني صورت ده سلورم دا د مدني صورتونو کې اکثر د منافقانو خوينه بیانېږي مدني صورتونه د منافقانو سم پرېشن کوي ښا تاسې خودلې دي دا منافق ده دا منافق ده دا منافق ده دا منافق ده ته به ځان سوالي کا او چې کله دی ولي کنو به کلی کې ګرځا او چې چا کوم منافقت کو ویم سوره بقره کې به ولي دي سوره توبه کې به ولي دي بلکې به ولي دي بلکې به ولي دي سوره بقره کې پنځل لس قبایح ول ذکر کوي زه په زه ول الله ذکر کوي المنافقون د دې په نوم یې یو سورته راوړ سوره توبه کې ول پورا پریشان کړي دي ټول بدن سرجری ول کړي دا دای خپل دروغ جنان او دای خوګ دی او دای سترګا دا ټول یو الله ذکر کړی دی پینځم دا د مدنی صورتونو کې اکثر ترغیبی وحدت د مسلمانانو ته اے مسلمانانو متفق شئ ګورې که متفق نشوي نو د سینې چې څوک هم ګډ وډ نه کی مړم نه کی وحدت المسلمین ته مدنی صورتونو کې چې هغه ته مسله د خلافت ویلې کیږي ترغیبی شپغم داده په مدني صورتونو کې د انفاق او د خیراتونو مسلې ډېرې بیانې کی خیراتونه وکي انفاق وکي ووم داده چې مدني صورتونو کې اکثر اخیرانه حالت د مدینه د رسول الله ذکر کیږي بس دا ونه خیر مدني ودی او د مکی او څو شوي ووم دا غي ویلې پینځمه یو خبره دې زه کې چې دام لګړې را مهمه ده د تفسیر د قران څخه تعلق ساتي
هغه دا دی چې د قرآن کریم ترجمه بلې ژبه باندې جایز ده او که ناجایز ده. دا مسله شیخ الاسلام امام احمد ابن تیمیه په دقایق التفسیر کې ذکر کړی ده رحمه الله. دقایق التفسیر کې شیخ الاسلام دا مسله راوړې ده. او د شیخ الاسلام بل کتاب دی، ښه کتاب یې لیکلی دی، اقتضاء الصراط المستقیم، هغې کې هم دا مسله لیکلې ده. او د سعودي د هیئت کبار العلماء دا غي چې کومه پتاوه ده د لجنة الدائمة څلورم جز کې هم دا مسله لیکلې ده چې د قرآن ترجمه بلې ژبې ته دا څه حکم لري. بحث اوږد دی خو لنډ تفسیر ته کوم دی کې دوه قولې دي. بعضي خلک وایي دا جایز نه ده. شیخ الاسلام وایي بعضي خلک ویلي دي چې دا جایز نه ده. ولی رب العالمین وایي بلسان عربی مبین، سوره شعراء یو سل پنځه نوي کې دا قرآن په هغه واضح ژبه دی چې هغه څه دی، عربي ده. نو عربیت کې اعجاز د قرآن پروت دی. نو که موږ دا نورو ژبو ته چیرته ترجمه کړو نو اعجاز د قرآن به ختم شي، نو بس بل ته ترجمه خانه ده وایي. خو دا قول کمزوری دی من حیث الدلیل. دویم قول او دا غوره دی چې ترجمه جایز ده خو په یو څو شرطونو باندې. یو شرط دا دی چې په مونځ کې به ترجمه نه کړي، څنګه چې مونځ کې ترجمه شروع کړي مانزن علاوه نور ترجمه د قرآن شي کولی. ضرورت دی او ضروریات تبیح المحصولات، ضرورت د وجې نه کله ممنوع شی جایز کیږي. او دلیل په دې باندې امام بخاری یو حدیث راوړی دی په کتاب الاعتصام بالکتاب والسنه کې، ان اهل الكتاب يقرؤون التوراة بالعبرانية ويفسرونها بالعربية لاهل الاسلام. اهل کتاب تورات په عبرانی لولي او به مسلمانانو ته ترجمه کوي او تفسیر کوي. صحابه کرامو ته پوښتنه کوي یا رسول الله دا ترجمه کولی صحیح دی او کنه، موږ نه پوهیږو په. نو رسول الله وایي لا تصدقوهم ولا تكذبوهم وقولوا آمنا بما انزل الينا. ترجمه دې کوي خو وایي چې بس الله څه ویلي موږ په هغه ایمان راوړی دی. علما وایي دا ترجمه چې کوي نو دا به په دوو شرطونو کوي. یو شرط به دای چې څوک په ترجمه کوي هغه په لغت عربي پوهیږي، صحیح ترکیبونه به معلوموي، څه چې معنی غلطونه کوي. خو کله سړی معنی غلطه کوي په حیات دنیا څه معنی په ژوند دنیا کې، دا معنی غلطه ده، دا ترکیب اضافي نه دی، دا کوم ترکیب دی؟ معنی په هغه ژوند هسې ژوند چې هغه د دنیا ژوند دی، یا هغه ژوند دنیاوي کې یا ژوند نږدې کې. قرآن کې آیاتو سلقوکم بألسنت حداد، هغه د سلق نه دی، د قول نه دی. دی وایي مخامخ کیږي د سر نه نه، ضرر د ته رسوي. بألسنت حداد تفادوهم کله معنی کوي تاسې فدیه اخلئ، نه نه دا معنی نه ده، فدیه ورکوئ د هغې دپاره، دا یو شرط دی. او دویم شرط دا دی چې داسې ترجمه به نه کوي چې د قرآن الفاظ پکې نه وي. که بعضي خلک د الفاظ د قرآن نه لیکي او تشه ترجمه لیکي، دا ترجمه لیکل دی صحیح نه ده. ځان له ترجمې د قرآن چې الفاظ د قرآن کې لري کی اسی طریقې ترجمه به هم نه کوي. بس خلاصه د بحث دا شوه چې قرآن کې دوه قسمه سورتونه دي، کوم مکی مدنی. اول په دې ټولو کې په اعتبار د نزول سره سوره علق ده، اقرا باسم ربک الذی خلق. او اخر په نزول سره سوره نصر ده، اذا جاء نصر الله والفتح. دې مقام پورې دا یو څو مهم بحثونه وو. د دې نه وروسته یو بله مهمه خبره ده چې هغې ته نزول د قرآن وایي. دا دوه خبرې نن بیان شوې،
اول خبره کومه ها تفسیر د قران او دیمم څه ویلی و ها د سورو د قران باسو ان شاء الله دا یو خبره یو دو نورې پاتې دي دا ویو به دغې نه وروسته سورې فاتحه شروع کوو سبب ان شاء الله مسله د نزول القران ویو چې قران څنګه نازل شوی دی او دې کې به دا راځي وحده او دا وحی په څه طریقه ده دا به ټول ان شاء الله اینده درسونو کې ویو اللهم صل وسلم علی نبینا محمد و آله و صحبه اجمعین اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ده قرآن الكريم ده فهم او ده پوي ده پارا بعض اصول مخکې ذکر شوی او چې هغه ته اصول القرآن ویلې دلته یو بل مسله ده چې هغه ته ډېر ضرورت دی او نن سبا د درسونو کې بیخي داسې ورکه شوې ده دا مسله اکثر خلق دې ته توجه نه کوي او دا ډېره مهمه خبره ده چې هغه ته مسله د اسباب النزول وایي اسباب النزول دا معنا دا پیژندل چې د دې آیات سبب نزول څه شی دی دا آیات په کوم مناسبت نازل دي او دې آیات کې کومې واقعي او کومې فائدې ته اشاره ده اسباب النزول دونه مهمه خبره ده چې علماو دې کې کتابونه هم لیکلي دي واحدی او کتاب لیکلی د تفسیر د البسیط په نوم باندې هغې کې دا باس ډېر ښه ذکر کړی دی امام سیوطي د هغه یو ډېر پیدامن کتاب دی چې هغه په دې موضوع ډېر تمرکز کوي اسباب النزول د سیوطي امام ابن جرير ابن كثير قرطبي البحر المحيط اللباب د ابن عادل دمشقي دا ټول د مسله باندې ډېر تمرکز کوي دا یا سبب نزول په دې عنوان کې درې غټې خبرې ان شاء الله ذکر کوو یو اهمیت د اسباب النزول چې موږ ویل دا ډېر مهم علم دی نو د دې به اوس د اهمیت دلایل ویل غواړي دویم معرفت د اسباب النزول دریم امثله د اسباب النزول دا درې مهمې خبرې دي کله چې دا موږ وپیژنو نو موږ به په دې باب او دې فن کې الحمدلله ښه ماهرین وګرځو الله دې وکړي دا ولانه عنوان
اهمیت و اسباب النزول. اسباب النزول څونه مهم علم دی. په دې باب کې د علماو اقوال مشهور تابعی دی حسن بصری رحمه الله. اغه به دا ویلي ما نزل الله آیتا الا هو یجب ان یعلم فیما انزلت وما اراد بها. حسن بصری وی ما نزل الله آیتا الله یو آیات نه دی را لېږلې الا ویجب ان یعلم لازم دا دی چې سړی وپیژني فیما انزلت چې دا آیات د څه باره کې نازل دی سبب د نزول یې څه دی وما اراد بها دا آیات مراد څه دی د دې سړي د خبرې دوه خبرې مقصد شوې یو دا دی چې دا به پیژني چې دا آیات څه سبب دی چې دا نازل شوی دی او دویم دا به پیژني چې دا آیات څه مقصد دی او الله دې موږ له ژوند راکړي موږ او تاسو له انشاء الله زه به دا هر آیات کې وایم چې دې آیات مقصد څه دی کله چې دا آیات مقصد معلوم شي به انسان په قران ډیر ښه پوهیږي. جمال الدین قاسمی په خپل تفسیر محاسن التاویل کې د ابن سیرین رحمه الله قول ذکر کړی دی چ هغه وای چې د ابو عبیده نه چاته پوس وکړ د یو آیات په باره کې ابو عبیده نه چاته پوس وکړ چې دا څه مقصد دی. ابو عبیده داغه سړی دی چې امام بخاری دی کتاب التفسیر کې ډیر نقل کړي. ابو عبیده معمر بن مسنا په نوم باندې چاته دی روایت پختنه وکړه نو ابو عبیده غسړی ته جواب کې وای اتق الله څوته وای اتق الله وعلیک بالصداد د الله نو ویری که سم خبره کوا فقد ذهب الذين يعلمون بما انزل القران اغه خلق ختم شوی دی چې هغه په اسباب النزول باندې پویدل. اتق الله وعليك بالصداد فقد ذهب الذين يعلمون فيما انزل القران. نزول القران نه چې څوک با خبر خلقو اغه خلق اوس ختم شوی دی. ابو عبیده په دې خبره خپکان ښکارا کړ چې خلق اسباب النزول نه یادای نو چې ابو عبیده په خپکان ښکارا کړی دی نو زمونږ استاد سي دور کې چې هغه د امام بخاری د استادانو دور و زمونږ استاد سي دور کې خو موږ له پکار دي چې موږ جړا په دی وکړو چې موږ اسباب النزول ولی خلقو پریخی دی. اتق الله وعليك بالسداد فقد ذهب الذين يعلمون فيما انزل القران. د دینه ما سیوا ډیر سلف علماء په دې باب کې ډیر خخ اقوال ویل دي. دویم عنوان ولیکي معرفه اسباب النزول. د
د سبب نزول د پیژاندلو طریقې تب سبب نزول څه پیژنې چې دې ادا سبب نزول دې او د دې بل آیات دا دې او د دې بل دا دې دا به څه پیژنې شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمه الله اغوی فإن معرفة سبب النزول سوي فإن معرفة سبب النزول يعين على فهم الآية يعين على فهم الآية فإن العلم بالسبب يورث العلم بالمسبب يا شيخ الاسلام عبارت دي فإن معرفة سبب النزول يعين على فهم الآية فإن العلم بالسبب يورث العلم بالمسبب د آیات سبب نزول په چاندل دا د انسان صد آیات په فهم کې مرسته او مدد کوي وجه دا چې کله سبب و په چاندل شي نو سبب خپل ذهن ته راځي به شیخ الاسلام وای دا ډیر مهم علم دی او خلک ډیر محروم پاتې شوی دی امام شاطبی صاحب شاطبی ډیر ښه عالم دی د یو کتاب لیکلی کتاب الموافقات د شاطبی څلور جزه کې دی په کتاب الموافقات کې امام شاطبی وایي معرفت اسباب النزول لازمة لمن اراد علم القرآن معرفة أسباب النزول لازمة لمن أراد علم القرآن دچاچی اراده ای چې زه قرآن یاد کم نو هغه د اسباب النزول علم وپیژني بیا امام شاطبی وایي د دې خبرې دوه دلیلې دي د دې خبرې څو دلیلې دي دوه یو دلیل دا دی چې د قرآن کریم معانی او بیان دا دواړه بنا دي په معرفت د مختصر حال باندې د قرآن کریم معانی او بیان دا دواړه بنا دي په څه باندې په معرفت د مختصر حال باندې او مختصر حال به اله پیژني چ سبب نزول معلوم شي قران کریم کې چې دا علم معانی دي یا علم بیان دي نو دواړه بالا پیژنې چې مختصر حال او پیژنې او مختصر حال به اله پیژنې سبب نزول او پیژنې نو هدي او صد مې نه لري کا قران به اله پیژنې چې سبب نزول او پیژنې مختصر حال څه ته وایي هو الاعتبار المناسب للحال تلخيص كم ويلي دي فمختز الحال هو الاعتبار المناسب للحال دم امام شاطبي وي وان الجهل باسباب النزول موقع بالشبه والاشتهاء والاشكالات وموردا لنصوص الظاهر وای کله چې اسباب نزول و نه پیژنې نو ته به ډېرو شبهو او اشکالاتو کې واقع شي نو اسباب نزول پیژاندل د ضروري خبره ده د شاطبي صاحب د قول مقصد دوه خبرې دي یو دا چې سبب نزول وپیژنه چې د مختصر حال نه خبر شي او چې مختصر حال وپیژنه نو د قرآن نه به خبر شي او دویم ادا ہے چې مختصر حال وو پیژنه
چې د شبهو او اشکالاتو نه بچ شي به به اعتراضونو نه خلاص شي. دریم عمر ابن الخطاب رضی الله عنه یوصل دی آیات کې سوچ کو دا ډېر ناشنا واقعیا ده. دی خبره کې سوچ کو چې دی امت کې اختلاف به پیدا شي. رسول الله ویلی صلی الله علیه وسلم امت به درې وړلې شي اختلاف به راشي. عمر رضی الله عنه صدا سوچ پیدا شو چې زمون خو الله یو دی پیغمبرم یو دی قرآنم یو دی کعبه و قبله م یو ده نو چې دا ټول م یو دي نو اختلاف به څنګه پیدا کیږي؟ او الحمدلله ټول مسلمانان یو. دا اوس یو سوچ دی که نه؟ نن سبا خلکو کې دا بدنیتی راغلې ده الله یو پیغمبر یو قرآن یو کعبه یو. عمر رضی الله عنه ته دا یو سوچ را پرېوت چې دا څنګه چل دی چې اختلاف به راځي او زمونږ دا دونه اتفاقي شی نه دي. نو صحابو کې په قرآن څوک ډېر ښه پوهېده کشرانو کې؟ عبدالله ابن عباس. عبدالله ابن عباس ته ویلې وراره راشه. چراغې وای وراره ماته یو شک راغورځېدلی دی. ورته وای وایه کاکا څه شک دی؟ الله یو قرآن یو پیغمبر یو کعبه یو. او رسول الله وایي چې امت کې به اختلاف راځي من کې به اختلاف څنګه راشي؟ دا خو د شک خبره ده که نه؟ عبدالله ابن عباس ورته وایي انما انزل القرآن علينا فقرأناه وعملنا بما فيه وعلمنا فيما نزل. قرآن من باندې نازلو وم لست عملا پی وکو وعلمنا فيما انزل. قرآن چې څنګه نازل شوو موږ ورته سبب نزول پی جاندلیو. وسيكون بعدنا اقوامنا رستا بس قومون راشي يقرؤون القرآن قرآن بلولي هو ما يدرون فيما نزل. فدي بنبويكي جهد قرآن سبب نزول صده نو فيكون لهم فيه آراؤنا نو دي كبر ريگاني وچلئي يو بيزو امداده و بل بيزو امداده و بل بيزو امداده. نو فإذا كان لهم فيه رأي بس اختلفوا وقت تلو کله چې خبره ریته لاړه نو اختلاف براشي او د اختلاف سبب ضرور مړی کیږي جنگونه کیږي. مقصد ابن عباس داو کاکا جانا خلقنا بس باب نزول يرشي انما انزل القران علينا فقراناه وعملنا به وعلمنا فيما نزل وَأَنَّهُ سَيَكُونُ بَعْدَنَا أَقْوَامٌ يَقْرَؤُونَ الْقُرْآنَ وَمَا يَدْرُونَ فِيمَا نَزَلَ فَيَكُونُ لَهُمْ فِيهِ آرَاءٌ فَإِذَا كَانَ لَهُمْ فِيهِ آرَاءٌ اخْتَلَفُوا وَاقْتَتَلُوا. دا خبره چې عمر رضی الله عنه واورېده پوه نه شه مقصد باندې. کله ډېر پوهه سړی څه خبره باندې پوه نه شي. یو ځل عمر رضی الله عنه په قار شو. عمر رضی الله عنه ناست دی سوچ یې وکړ چې هلکه دې سړي ماته صحیح خبره وکړه چې سبب نزول ونه پېژندلی شي خپله رای به هر سړی پیش کوي او چې رای پیش شي خو اختلاف راغی که نه؟ د اصحاب الرای چې دي که نه؟ تاسو ګورئ پلانی وی د پلانی خلاف دی او پلانی د پلانی خلاف دی. په یو مسله کې فارسول نظر دی دا ولی
ریده کنه پر رأی لیل ده خطورش پنه والکتاب زیا و قرآن ده قرآن ده عمر رضی اللہ عنہ پوش چو هو سڑے میں خپک او غلطی زما ده نو چکل نه دسی غلطی و شو نو به خپل غلطی ته متوجه شي دا واقعا ابو عبید د ابراهیم تیمینه نقل کړی دا او تفسیر قاسمی رنگو جز کے دا ذکر کړی دا